زخوس مریم او مری له خوسانه راځي زخوس مریم او مری له خوسانه راځي اوس خو می ځان ته هم په خپل باندې دعا نه راځي دومره مایوس شوم چې زخم می اوس درد نه کوي دومره مایوس شوم چې زخم می اوس درد نه کوي دومره مایوس شوم چې اوس را له ژړا نه راځي خواکی بل یو قبر جوړ شو کیسه ختم شوه خواکی بل یو قبر جوړ شو کیسه ختم شوه د هغه قبر نه د نیمې شپې رڼا نه راځي زه درد اخیستی یم زه درته نیغ نیغ کتی شم زه درد اخیستی یم زه درته نیغ نیغ کتی شم ځکه مې نن درنه په سترګو کې حیا نه راځي سموده پس به حالات څنګه وي خدای خبر سموده پس به حالات څنګه وي خدای خبر دی سموده پس خو به مې قبر له په غلا نه راځي زه څه خبر ومه چې دا یې آخري دیدن دی زه څه خبر وم چې په ژوند کې به مې بیا نه راځي که تیرولی شي نو تیرې کاو ښه یې تیر کړه که تیرولی شي نو تیرې کاو ښه یې تیر کړه ما له خو چل د ژوندانه ستا نه جدا نه راځي منصوره دا کومه پښتو ده چې خلک کوي منصوره دا کومه پښتو ده چې خلک کوي دا کوم انصاف دی چې په مرګ به مې آشنا نه راځي دا کوم انصاف دی چې په مرګ به مې آشنا نه راځي دومره مایوسه شوم چې زخم مې اوس درد نه کوي دومره مایوسه شوم چې اوس را له ژړا نه راځي خواکې یې بل یو قبر جوړ شو او کیسه ختمه شوه د هغه قبر نه د نیمې شپې رڼا نه راځي منصوره دا کومه پښتو ده چې خلک کوي دا کوم انصاف دی چې په مرګ به مې آشنا نه راځي دا کوم انصاف دی چې په مرګ به مې آشنا نه راځي